بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 39 دی او د PowerPoint اولنی لیکچر د 1. نن به موږ شروع کوو PowerPoint. څنګه چې موږ وړ وایو، څنګه چې موږ Excel وایو، همدغه شانتې زموږ سره PowerPoint دی. PowerPoint use for presentation. په دې کې موږ presentation تیارو. کوم سلایډز چې موږ تخکاری کوم څه چې موږ تخکاری هغه پروګرامونو کې یا موږ ته چې کوم لیکچر په کالجونو یونیورسيټیانو کې راکوي دغه په تیاریږي، دغه PowerPoint کې تیاریږي. نو را به شو PowerPoint په اوپن کو. PowerPoint په انسټالو څنګه چې موږ ورډ Excel انسټال کو یا څنګه چې MS Office انسټال کو پای کې دا هم انسټال شي. اول خلک ورډ کوي په MS Office کې، بیا Excel کوي، بیا PowerPoint کوي، بیا ډیټابیس کوي، څه مخ کې ځي. په حال موږ شروع کوو PowerPoint. لیفټ کلیک په ډبل واخلو، لا وسه شي اوپن بشي، بلانک پریزنټیشن مرا واخلو. ټیک ده. هم هغه څیزونه دي ښه کوم نمونه چې ما ویلو لکه کلوز شو، میکزیمایز، مینیمایز شو، دا شانته کې زموږ چې کوم څه دي دا ټیبز شو یا مینیو شو، ریبن شو، دا هر څه دغه شان دي. صرف یو څه پکې چینج شو او هغه دی پیج. پیج به اوس نه وایو ښه، مخکې مونږ په ورډ کې پیج وایو، په ایکسل کې به شیټ وایو، دلته به سلایډ وایو. ټیک ده. سلایډ 1 سلایډ 2 بل چې کار کوو مونږ کله لیکل کوو نو دې کار خو پر مینس کې وکړو. ټیک ده. پرس د یو کار خماسه کلاسي دا باکس ما ډیټ کو نو دې په مینس کې به لیکل کوو. ټیک ده. دا داسې موږ ځان ته غټولای شو، وړوکی کولای شو، هر څه پکې کولای شو، خو دې نه بغیر موږ لیکل نه شو کولای. دا به زموږ سره ماست وي. فرست اف آل خو زموږ سره هوم دی، هوم مینیو یا هوم ټیب دا الریډي مونږ ډسکس کړی دی په ورډ کې، په ایکسل کې. ټیک ده. خو خیر چې کوم اهم دی ابته وکړو. کټ کاپی پیسټ. نو کټ کار خدای ذکر لیکل وکم ځله کلی کوم چې this is my first presentation. ٹھیک ده. دا دوستو کوم دي زګینم دا سیم سلیکټ مې کو کنه چې دې زګینه دا کټ کوم کټ شوې زګین چرته لګې نیو سلایډ راخلم، نیو سلایډ مې راواغست. ټیک ده کنه. دلته کې څه کوم پیسټ کوم. ټیک شو. هغه لیکل هغه ځنه کټ شول ته کې شو پیسټ شول ته کې نشته کنه. دلته کې څه شو لري په سلایډ 2 کې پیسټ شو. ټیک ده. ها دغه شانته کې بل مستده کافی. نو کنټرول پلس A سلیکټ آل ټیکسټ دې ځنه مې کافی کو سیمپل په دې ځګین کې څه کوم یا په دې 2 کې به څه کوم ته کې پیسټ کوم. A دلته کې څه کوم دا پیسټ کوم انسټال وکم پیسټ. A دلته کې هم دالي پاتې شو کنه او دلته کې هم دالي رال دوه ځګونی کې څه شو را شو. نو کټ هغه چې مکمل دی ځنه ختم شي بل ځګین کې څه کوم هغه پیسټ کو. او کاپی هغه چې خپل ځګین کې هم پاتې شي بل ځګین کې ته هم له سلا کوي کاپی راکړي. پرمټ پینټر کار سو. نو پرمټ پینټر کار داو پرس کلته کې مالا سکو سلیکټ کړل راسي بورډ مې کړو دا لیکل اټالیک مې کړو دا څه کلر مولا هم ورکو. ټیک شو. پرس دا چې کوم دی راځي اپلای کوم پس شي باندې پرې نور باندې هم اپلای کوم دا څه کوم نو یلته نور لیکل وکما. پرس کو لیکل کوم چې how are you how are you څنګه. ټیک شو. لیکل بالکل اکشن سیم وشو. څه کوم لیکل لک چینج کوم نو واپس تک ختم کړئ ښه. ٹھیک ده. ځکه کوم چې how are you څنګه نه لیکل بل څه بلیک کو صحیح ده. ها نو زه چې په دې باندې کوم څه اپلای شي چې هغه په دې باندې هم څه شي وس اپلای شي. دلته کې ما کرسر ودراو پرمټ پینټر مې راواغست دلته ګرالم په دې مې څه کدا سي اپلای کو. دا شان دا چې کوم څه موږ په دې اپلای کړو هغه په دې هم داسې اپلای شو او دا الریډي مونږ ډسکس کړل و تفصیل سم وخت تاسو کته شي لیکچر کې. نیو سلایډ چې کله موږ نیو سلایډ راخلو یعنی نیو پیج راخلو. ټایټل سلایډ او ټایټل اینڈ کنټینټ څنګه راخلو. ټایټل سلایډ داسې راخلو سیمپل یو سلایډ داسې راخلو. دې کې زموږ سره الریډي بای ډیفالت چې کوم دا 2 باکسز راځي. نو باکس مطلب دا چې په دې کې موږ نه لیکل کوم ټایټل لې ایز لیکم چې پرس کا پاکستان باندې خبرو کوم پاکستان ملته کې ولیکو. اوس پاکستان باندې کوم ټاپک مونږ تیار کو نه بس لیکول ته کې اوس په دې خبرې کوه پاکستان زمون ملک دی.
ټیک شو داسې لیکل په مونږ بیا کولی شو. ښه لی آوټ کې زموږ سره هم څنګه چې مونږ دغه ویلو دا کور پیج ویلو دا شان زموږ سره هم تیار یو څو پیجونه دي. ټیک ده دا هم مونږ داسې راغستی شو تاسو راواخلئ. ریسیټ چې مونږ خپل پیج څه کوو ریسیټ کوو خپل حالت یې څه کوو بوت مخکې که نه اول داسې وی داسې وي که نه چې کله ریسیټ باندې کلیک کوو نو داسې به شي خپل حالت ته یې بوځي. سیکشن مطلب دا که نه فرض که پرې پسټ کې زه ودرېدم او سیکشن ایډ سیکشن دلته کې ستاسو خیال دلته کې څه راغی انټیلډ سیکشن دا دې راغی که نه دلته کې زه راشم نیو ته په نیو ساري سیکشن ته په سیکشن کې څه کومه رینیم کومه دلته مونږ دې له نیم ورکولی شو فرض زه نیم ورکوم چې یاسر دا مې رینیم کړو نو دغه سلایډ ته نوم شو یاسر. دا شان ټو سلایډ ده نو ټو سلایډ ته راشم دې زه نیم ورکوم څه شو فرض که دې زه نیم ورکوم چې زه ورکوم فرض که چې اسامه دا څه شو دا اسامه سلایډ شو که نه. دا شان مونږ نور نومونه هم داسې ورکولی شو. ټیک ده نور بل زموږ سره دی چې بولډ دی نو بولډ سیمپل خبره چې مونږ لیکل څه کوو دا اوس الریډي بولډ وو پیړ شوي وو اټالیک چې تیر چا وي نو زه یې بولډ کوم داسې بولډ به کم داسې اټالیک به کم داسې به انډرلاین شي لاندې به لاین راشي. ټیک ده دا زموږ څه هغه شیډو شان راشي ښایي شیډو شان راشي. ټیک ده اس نه مطلب شیډو شانتې راځي ښه لاندې دا څه شي زموږ سره سټایلز دی ښه موږ مخکې الریډي دا ویلي دی د لیکلو هغه سټایل دی ښه فونټ سټایل دا یې سایز دی ښه سایز څومره پکار دی غټ پکار دی داسې یا داسې واړه پکار دی دا یې سایز شو. انکریز او ډیکریز مطلب دا چې لیکل داسې ځینې هم غټولی شو او داسې ځینې واړه کولی هم شي مخکې موږ الریډي ویلي. میډ لاین ترو میډ لاین دی نو منځ کې به څه لاین راشي ګورئ ورته منځ کې څه راغی دا لاین دا انډرلاین د ختم دا صحیح معلومات وشي انډرلاین د ختم کو څه شی راغلی دلته کې میډ لاین راغلی دی که نه. ټیک شو دا داسې ختمولی هم شو داسې پرې راوستی هم شو. ټیک ده دا شان زموږ سره ویری ټایټ دی لیکل چې انتهایي بل ته نږدې وي یا ټایټ لږ لږ ټایټ شي نارمل خلک پرېږدي د ښه لوز چې لږ یې بل نه لرې وي ویری لوز چې لږ ښه لرې وي او مور سپیسینګ هم اپلای کولی شو. سنټینس کیس کې زموږ سره دا چې سنټینس کیس کې به زموږ سره اولنی چې د پیراګراف کم سټارټ لیټر دی به غټ وي لکه څنګه چې په دس کې ټي سره یې غټ دی. ټیک شو که نه په هاو کې ایچ سره یې غټ دی. لوور کیس کې به ټول واړه وي اپر کیس کې به ټول غټ وي. کیپیټلایز ایچ ورډ کې به صحیح هر یو ورډ فर्स्ट लेटर बस या غټ وي لکه څنګه چې په دس کې ټي غټ دی په اس کې آی غټ دی په مای کې ام غټ دی دا شی په ټوټل کیس کې بس او نه به وړو کې باقي بس غټ وي خو باندې کې موږ کم سنټنس یوز کوو سنټنس کیس ښه دا کیس ټیک کیس دی موږ الریډي دا مخکې ډیسکس کړی دی دا شان بل زموږ سره فارمیټ کلیر آل فارمیټینګ نو کم فارمیټ چې موږ اپلای کړل به ټول څه شي کلیر شي ساده چې کوم موږ لیکل کړو هغه څه شو کنورټ شو کنټرول پلس زد کوي کلر د لیکلو موږ ورکو نو فونټ کلر دی ښه چې کوم کلر تاسو خوښي تاسو هغه کلر داسې ورکولی شئ لیکل بولټس دي نو بولټس موږ تاسو هم ورکولی شو داسې ځونه داسې ورکو او دا زیات په سلایډ کې یوز کېږي ښه تاسو وروستو راځو بیا وویمې تاسو به اکثره شیزونه ښکاري که نه موږ زیات یوز کوو ښه دا شیزونه به زیات ورکوو ښه ټیک ده دا لازمي دي بل څه دي نمبرینګ دی نو نمبرینګ زموږ سره نمبر هم ورکولی شو پیراګراف نمبر دی ښه چې کوم موږ ورکو داسې اے بي سي ورکو 1 2 3 ورکو دا لیفټ طرف ته الریډي دی داسې سینټر ته به شي داسې به رایټ سایډ ته شي داسې به څه شي جسټیفای به شي ټیک ده موږ الریډي ویلي دي ښه 1 کالم کې 1 کالم به ټیکي که نه ته وایي چې 2 کالم کې نو 2 کالم به داسې شي که وایي چې 3 که نو 3 به شي که وایي چې 4 که نو 4 به شي داسې به دا ډیوایډ کېږي دا 1 کالم شو دا یو کالم شو دا 2 کالم شو دا 3 شو دا ورسره 4 شو داسې به دا ډیوایډ کېږي ښه ټیکسټ ډایرکشن لیکل دی نو څنګه پکار دی فرض کړو د لیکل لږ وړه کوم کنټرول اے ډیلیټ وکړم دا به پې اکم پې نان کم زه لیکم چې آی ټي کمپیوټر اکیډمي یو لاین کې پکار ده چې راشي نه راځي لیکل به سکو لږ واړه کو ښه ډېر غټ یو لاین کې نه راځي ټیک شو
دا لیکل زه اوس ماته کم ډایرکشن کې پکار دی داسې پکار دی داسې پکار دی یا څنګه پکار دی ټیک دا ډایرکشن موږ ته ښیي ښه ټیک ده که نه کم ډایرکشن کې پکار دی هغه ډایرکشن موږ داسې ورکولی شو ښایي داسې پکار دی داسې پکار دی داسې پکار دی څنګه پکار دی موږ هغه شانتي ورکولی شو لاین ټیکسټ کم سایډ ته وړو ټاپ ته وړو میډل ته وړو باټم ته وړو اثر ټاپ نه شروع کوي یا بعضې خلک میډل نه شروع کوي نو ستاسو خوښه ده بیا کنورټ ټیکسټ ټو سمارټ آرټ دا موږ سمارټ آرټ رس چینج کوئ ټیک شو دا هم داسې ته چینج کولی شو څنګه چې مخکې موږ په دغه کې الریډي ویلي وو ښه په وړ کې میل دی تاسو بسې هغه لیکچر کتی شئ او دا مو هم ډسکس کړلی په وړ کې ښه تاسو بسې الریډي هغه کتی شئ هم ته به راشو کنټرول زیډ وکړو ټیک شو دا شانتې دا باکسز هم دلته راغستی شو ډرا کولی شو داسې دا شانتې کې دا هم راغستی شو دلته کیسه کړی سي ډرا کا کلر ملر هم دی ورکولی شو کلر چې څنګه تاسو به کار وي هغه ورکولی شئ ښه ټیک ده دا شان ډېر شی دی ښه چې کله موږ دې باندې کلیک کړو داسې دلته کې موږ کلیک کوو داسې به ډېر شی راشي ښه تاسو کوم پکار دی تاسو هغه داسې ورکولی شئ ټیک ده لیکل پکې هم کولی شئ رایټ کلیک پې واخله ایډ ټیکسټ لیکل پې څه کوئ فرض کړئ پې لیکم چې آی ټي کمپیوټر اکیډمي کونبړ میدان داسې لیکل پې هم مونږ کولی شو لیکلو له کلر ملر کوم څه چې تاسې بیا هغه اپلای کولی شئ ښه ټیک شو دا مونږ داسې هم کولی شو ټیک ده که نه سلاید 2 کنټرول ایف ډیلیټ وکړو دا شانتې بل زموږ سره ارینج نه پرس کې موږ ارینج کوو سوري دا مې راواخلته مې څه کولی سي اپلای کوم مې بل راواغستو فرض کړه دا مې راواغستو دلته مې دا هم څه کوم دلته مې دا هم ډرا کوو ټیک ده دا ډیلیټ کړی شو ښه دا اوس موږ څه کوو ارینج کوو انوې سینډ ټو بیک یا برنګ ټو فرنټ فرض کړه ما دې له پاسه داسې ورکېښودو ټیک ده او څه چل کوم دا زه اوس دې نه یا بهایند کوم شاته کوم ته مخکې کوم ځم چې سینډ ټو بیک شاته لاړ هغه بل ته څه شو را مخکې شو که نه دې کلر ورکوم دې زګین دی دا دې کلر دی ښه فرض کړه دا خو آوټلاین کلر شو شیپ فیل کلر دلته کې دی ښه red color ورکوم دا سره دې شاته دی کنه behind control plus z کلر بولا ورکو واپس دې کې هم کلر ورکول شو خاطی ته ساري سره شوی هغه بل جو نو سلیکټ کو داسې بزګین نه کلر ورکوم آوټلاین کلر شو آوټلاین چې بهر کم کلر مونږ ورکو خاطر دنه کې دغه کلر شو وسو شیپ کلر شو اوس داسې کوو که نه چې ارینج یعنی مطلب چې دا مونږه سینډ ټو بیک شاته لاړ که نه او هسې برنګ ټو فرنټ واپس مخکې راشي داسې مونږ شاته مخکې دا بوتلی شوې ټیک ده د لاندې مونږ سلیکټ کو نو اوس به دا یو کوو ښه برنګ ټو فارورډ ټیک شو او برنګ سینډ فارورډ دا داسې مونږ کولی شو کویک سټایل نو سټایل مونږ دې له چینج کولی شو کم سټایل کې به کار وي هسې تور کې داسې دې له مونږ داسې سټایلونه هم دې ځګین نه ورکولی شو او دې له شیپ فیل کلر ورکولی شو دې ځګین نه چې کوم کلر پکار مونږ ته هغه کلر دلته کې مونږ اپلای کولی شو آوټلاین کلر څنګه پکار دی فرض کړه ماته ریډ پکار دی ریډ به راسي ورکوي دا ریډ آوټلاین شو دی که نه شیپ افیکټ سوره شان پکار دی داسې پکار دی داسې پکار دی شیپ څنګه پکار دی دا الریډي موږ په وړ کې ویلي دي ښه شیزونه تاسو بیا ځان نه کتی شئ ټیک ده فایند چې کله موږ یو ورډ څه کوو سرچ کوو ټیک ده که نه کنټرول پلس ا بلکې هلته به راشم دې ځای کې ګورم چې هلته کې پاسټ لفظ شته که نه شته نو FIRST پاسټ equal to not to show FIRST پاسټ فایند کا
وای دا دشته دا څه ډېر شي په لکاو لیکلو که هر څومره مو څه کوي سرچ کوي موږ ته ریپلیس چې اوسیز مو چینج کو په بل سیز باندې یا پاست چې کوم نه چینج کوم په شي باندې په لاست باندې پاست چینج کا په شي سره په لاست سره نسکا ریپلیس کوي هغه څه شو ریپلیس شو کنه ریپلیس آل چې ډېر شي ټول موږ چینج کو دا سه موږ آل کولای شو ټیک ده او نیکسټ موږ کله څه کو پاینټ کو داسي ټیک شو کنه سلیکټ چې کله موږ سکو سلیکټ آل ټول لیکل شي سلیکټ شو داسي نو دا هم الریډي مخکې ویل دي نو نن پورې هم دومره کافي ده د الله